ادامه خبرها. سرپرست وزارت داخلی کشور در سفرش به ولایت میدان وردک از مردم میخواهد که نظام کنونی را حمایت کنند. سراج‌الدین حقانی در دیدار با شماری از بزرگان و عالمان دینی ولایت میدان وردک گفته که نظام کنونی نتیجه شجاعت و خونریزی ملت افغانستان است و باید از آن پاسبانی شود. باشندگان میدان وردک هم در دیدار با سرپرست وزارت امور داخله بر حمایت همه جانبی خود از نظام کنونی تاکید کردند. فرهناز فریبرز گزارش می‌دهد. سرپرست وزارت امور داخله در سفرش به ولایت میدان وردک با شمار از بزرگان و عالمان دینی این ولایت دیدار کرده است. سراج‌الدین حقانی در دیدارش با مردم این ولایت ضمن تعهد بر حل مشکلات مردم از آنها خواسته است که از نظام امارت اسلامی در کشور حمایت نمایند. خدای تعالی په موږ دا رحم وکړي چې موږ یې په دې خدمت کې واغوستلې. جهاد کې برخه راکړه، په شهاداو کې برخه راکړه، په انفاق په سبیل الله کې برخه راکړه، په هجرت کې برخه راکړه، دغه شکر به ادا کړو. بیا خدای تعالی ثابت موقف پاتې کړي، داسې پاتې کړي چې دښمن یې راباندې مات کړو. آقای حقانی همچنان از همکاری مردم میدان وردک با نیروهای امارت اسلامی ستایش کرده و نیز بر حل مشکلات مردم در این ولایت اطمینان داده است. دردمن سړی دی بل په درد ښه پوهیږي. تاسو خبر نن به ما ډېرې ښې ولګېدلې. الله جل جلاله د موږ ته توفیق نصیب کړي چې د دغو ضعفاو مظلومانو معیوبینو پوښتنه وکړي، کورو ته ورشي. در همین حال بزرگان قومی و عالمان دینی ولایت میدان وردک در دیدارشان با سرپرست وزارت داخله حمایت همه جانبه خود را از نظام کنونی اعلام کردند. سیدی وزیر مخی تا باورتلی نو پتا بندی بمیاشتی تیری شوی او داشت موقعیم نمسایده داشت تا دومره وقت در کسوی وی چه اغا دی خپل زړه خبری د زړه دی راس خبری دی ولس دی زلون براس تا خپل مشر ته ایراد کړی و ورته پیش کړی دی او په داسې انداز کې تا ته غوږ نیولی. د مسجد مولوی شاه ګل یمین دی، 15 زامن یې په دغه انقلاب شهیدان شول، دغه ټولو ته مالونه ګل یمین. پیش از این سرپرست وزارت امور داخلی کشور به شمار از ولایت‌های دیگر کشور نیز سفرها داشت و از مردم خواسته که از نظام امارت اسلامی حمایت کنند و نیز با نیروهای امنیتی در راستای تامین امنیت بهتر همکاری نمایند. با خبرهای اقتصادی خوش آمدید. مقام های وزارت زراعت و مالداری کشور از تلاش ها برای توسعه سرمایه‌گذاری در بخش زراعت خبر می دهند. به گفته مقام های این وزارت در سال آینده سرمایه‌گذاری های سکتور خصوصی در زمینه های مختلف زراعت و مالداری صورت خواهد گرفت. از روی سکتور خصوصی نیز می گویند اگر بسته های تشویقی برایشان داده شود، آماده سرمایه‌گذاری بیشتر در بخش زراعت هستند. مقام های وزارت زراعت و مالداری میگویند که ظرفیت سرمایه گذاری در سکتور زراعت در کشور زیاد است و تلاش دارند تا در سال آینده سکتور خصوصی را به سرمایه گذاری در بخش زراعت و مالداری تشویق کنند. مقام های این وزارت می افزایند که بسته های تشویقی جدید را در بخش های زراعت، باغداری و دامداری کشور فراهم خواهند کرد. د سرتخانو په برخه کې او دغه رقم د اوبو د کتری سیستم کولو په برخه کې یا بعضی زراعتي بستې چې هغه دهقان ته ډېره وسایي ورکوي، د حیواناتو د کلبې څخه خلاصوي، د ترکترو د کلبې څخه چې غذا مصارف لري د هغې د کلبې څخه خلاصوي، په لاس باندې چې هغه په اسانۍ باندې یو کوچنی جنراتور لري او هغه کلبه کېږي او دی خپلې جوي اوشان جوړوي. پر دې ټولو باندې موږ هغه هڅې روانې کړي دي، سرمایه‌گذارانو وعدې راکړي دي. اعضای سکتور خصوصی نیز از وزارت زراعت مالداری میخواهند که همکاری های خود را در زمینه فعالیت های زراعتی برای سکتور خصوصی افزایش دهد تا علاقمندی ها برای سرمایه گذاری در این بخش بیشتر شود. از اینکه هنوز هم زراعت ما ارگانیک است و بازار خوب داریم بیرون از افغانستان، هر اندازه که برنامه های تشویقی و حمایتی را وزارت محترم زراعت روی دست بگیره، راهکارهای را به کار بگیره تا ما بتانیم هم صادرات خوب داشته باشیم از فراورده های زراعتی خود و هم بسته های تشویقی ایجاد شود، من فکر میکنم که یک مؤثریت خوب را هم به زراعت افغانستان، به دواقین ما
و به اقتصاد افغانستان خواهد داشت. تولید کنندگان ما فعلا هم سرمایه گذاری کردند و دیاقین ما، پیشنهاد ما به حکومت امارت اسلامی است که باید تولید کننده را بستای تشویقی را در سکتور باغداری، در سکتور مرغداری، در سکتور فارمداری، در سکتور ماهی پروری، در سکتور زنبورداری باید حمایت کنند و به غیر از این هم در سکتورهای باغداری حمایت کنند تا که دیاقین تشویق شود. با باور آگاهان اگر سرمایه گذاری ها در بخش زراعت در کشور بیشتر شود، رشد اقتصادی افغانستان سریعتر خواهد شد و نیز بیکاری در میان شهروندان کشور کاهش خواهند یافت. نرخ اسعار در انتها هم وضعیت آب هوا. رسیدیم به پایان خبر 8. ممنونم از همراهیتان. خدا نگهدار.